ننګرهار والي شاه محمود میخیل د غبرګولي په ویشتمه د خپل کار په دفتر کې د شمیر ترانسپورتي اتحادو مسولینو سره د لیدنې پر مهال ټینګار وکړ چې د فساد مخنیوي په موخه دې ولسي او اداري مسولین ګډ کار وکړي. د یاد انجمن غړو په دې ولایت کې د ترانسپورتي سهولتونو د رامنځته کېدو په موخه د یو ترمینل جوړېدو وړاندیز وکړ، خو ننګرهار والي یاده چاره د ترانسپورټ وزارت مسولیت وباله او زیاته کړه د ترمینل او ورته نور خدمتونه به ترانسپورټ وزارت وړاندې کړي. ننګرهار والي شاه محمود میخیل ویل چې په ډیرو هڅو یې ترانسپورتي برخه کې د فساد له منځه وړلو لړۍ پیل کړې او بې اجازه نه ورکوي چې دا چاره د خصوصي سکتور په بېلابېلو کړنو سره پیل شي. هغه ټینګار وکړ چې د فساد لپاره دوه طرفه زمینه برابرېږي او که ولسي خلک رشوت ورنه کړي نو د ادارو مسؤلین او کارکوونکي فساد نشي کولی، نو لازمه ده چې ولسي او اداري مسؤلین د دې ناوړه عمل د مخنیوي په موخه کار وکړي.